بسم الله الرحمن الرحيم دا دویم درس د منز متعلق ذکر کی مخ کی درس کی د امین پوری منز ذکر شوی او داغی لفظی ترجمه مخ کی ورپسی چون کی عموما زمون رونه خويندي په مانزه کی سورۃ الاخلاص ډیر وی د دی وجنا سورۃ الاخلاص لفظی ترجمه ذکر کیږي قل او فرمایا تو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم هو اللہ احد هو اللہ تعالی ایک یو دے هو اللہ تعالی د کوم مبارک چې دوی تپوس کی احد ایک یو دے اللہ الصمد اللہ بی حاجت دے اللہ بی نیاز دے لم یلد ندے اولاد والا لم یلد ندے اولاد والا محاورہ کی معنی کی ندن سوک پیدا دی ولم یولد او ندے پیدا کرے شوے دے یا او نہ دے د چا نہ پیدا دے لم یلد نہ دے دے اولاد والا ولم یولد او نہ دے پیدا کڑے شوے دے عموماً دا سمانا کی لم یلد نہ دن سوک پیدا دی ولم یولد او نہ دے د چا نہ پیدا دے ولم یکن له او نشت دے دلرا کفواً برابر احد حصوک دارنگی دو کفوان پختو کی بلا مانا کی سیالو ولم یکل لہو او نشت دے دلرا کفوان سیال احد حصوک یا ولم یکل لہو او نشت دے دلرا کفوان ہم صفت احد حصوک قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد بازی کسان دو لم یلد ولم یولد وی یولد دا وو پکی نوی لہذا دلتا بدی دا یا وو فیشیو دی دو دیل بزور ورکی ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ اکبر اللہ ڈیر لوی دے تکبیر سره انسان رکو تلار شی اس پر رکو کی در رکو تسبیحات دری زلویل کم از کم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم پاکی در رب زمال را چلوی دے سبحان پاکی در ربی رب زمال را العظیم چلوی دے اس دیزے کی بعض خلق غلطی کی دا ربیہ کے پدے بابا نے شد دے نو ربیہ وی ربیہ او دا العظیم پزے بانے اکثر عظیم وی تا عین پزے بانے اکثر حمزہ وی دا بدا سوے لے کی سبحان ربی العظیم عین دے سبحان ربی العظیم پاکی دا رب زمان را چلوی دے سمع الله اوری الله تعالی لمن ده غچا حمده چه هغل رسناوی سمع الله لمن حمده اوری الله تعالی ده غچا چه هغل رسناوی بعض علماء ده سمع معنی فقبل سرکی چه قبلی الله تعالی قبل الله قبلی الله تعالی ده غچا چ سوک اللہ لرا ثنا او صفت وینو اللہ تینا قبلی ربنا لک الحمد ربنا اے رب زمنگا لک الحمد تعالی رثنا دا تعالی رصفت دے ربنا لک الحمد دا ویل سیدی او ربنا ولک الحمد دا ویل هم سیدی او اللهم ربنا لک الحمد او اللهم ربنا ولک الحمد دا سلور طریقو سره ویل ټول صحیح دی کدا سیشی اللهم ربنا اے الله رب زمنگا لک الحمد تعالی رثنا دا تعالی صفت دے اللہ اکبر اللہ ڈیر لوی دے سیدی تا انسان لاشی پا تکبیر سری
او سجده کې دا تسبيحات کم از کم درې ځل ویلي، سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي الاعلى دلته په بابا نشد دي، سبحان پاکيدا ربي رب زمالرا الاعلى چې اوچت شان والا دي، سبحان ربي الاعلى پاکی در رب زمال را چی وشت شان والا دے، سبحان ربی الاعلا پاکی در رب زمال را چی وشت شان والا دے. دین بعد تشہد شروع کی، التحیاتو التحیاتو للہ والصلواتو والطیباتو السلام علیکا ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتو التحیاتو طول قولی عبادتنا، التحیاتو طول قولی عبادتنا للہ خاص اللہ لردی، وصلواتو طول بدنی عبادتنا، وطیباتو او طول مالی عبادتنا دا طول اللہ پاک لردی. السلام علیکا سلام دیوی پتا باندی ایوہ النبیو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ورحمت اللہ او رحمت دا اللہ تعالی دیوی، وبرکاتہ او برکتون دا حغ دیوی. دیزے کی اکثر خلق دا التحیات ٹکے سی نوی دا دے التحیاتو سوک التحیاتو وی سوک التحیاتو وی، لہذا دلتا کدا حا دے بانے زیر دے او یا سب یوزے کی ندا سب بے التحیاتو التحیاتو بے لے کی، ورپسی السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ. السلام علینا سلام دیوی پمنگ باندی وعلا عباد اللہ او پبندگانو دا اللہ تعالی باندی، اصفالحین چنے کاندی، سلام دیوی پمنگ بانی او پبندگانو دا اللہ تعالی نیکانو باندی. اشہدو زگواہی کوم اللہ الہ دا دے خبری چی نشت دے لائق دا عبادت الا اللہ سوا دا اللہنا، و اشہدو او زگواہی کوم ان محمدا چی بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ بند دا غدے انی دا اللہ، و رسولہ او رسول دا غدے. اس درود شریف شروع کی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم اے اللہ صلی رحمت نازل کی علی محمد و محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی وعلی آل محمد او فعال دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی کما صلیتا لکا سنگ چتا رحمت نازل کرو علی ابراہیم فا ابراہیم علیہ السلام باندی وعلی آل ابراہیم او فعال دا ابراہیم علیہ السلام باندی انکا بے شکت حمید ستائل شوی مجید لوی ذاتی. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکتا علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم اے اللہ بارک برکت نازل کی علی محمد و محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی وعلی آل محمد او فعال دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی کما بارکتا لکا سنگ چتا برکت نازل کرو علی ابراہیم فا ابراہیم علیہ السلام باندی وعلی آل ابراہیم او فعال دا ابراہیم علیہ السلام باندی انکا بے شکتا
حمید استایل شوی مجید لوی ذاتی. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اے اللہ رب زمنگا. اللهم ربنا اے اللہ رب زمنگا آتنا راک منگتا فی الدنیا فدنیا کی حسنتا نیکی پا دنیا کی رہتا نیکی راکی وفی الآخرت او فآخرت کی حسنتا نیکی وقنا او وساتا منگ لرا عذاب النار دا عذاب دا اورنا. دل تکی اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا پا دنیا کی خوشحالی را کی یعنی پنیک عمل سری وفی الآخرت حسنا او پاخیرت کی خوشحالی را کی پا جنت سری. نو اللهم ربنا اے اللہ رب زمنگا آتنا را کی منگتا فی الدنیا فدنیا کی حسنتا نیکی یعنی خوشحالی یا توفیق دنے کمل وفی الآخرت او فاخیرت کی حسنتا نیکی را کی خوشحالی را کی پا جنت سری وقنا او وساتا منگ لرا عذاب النار دا عذاب دا اورنا. السلام علیکم ورحمت اللہ. السلام علیکم ورحمت اللہ. السلام علیکم سلام دیوی پتا سباندی ورحمت اللہ او رحمتون دا اللہ تعالی دیوی پتا سباندی. السلام علیکم ورحمت اللہ سلام دیوی پتا سباندی سلامتی دیوی پتا سباندی او رحمتون دا اللہ تعالی دیوی پتا سباندی.